زمارون حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا صحابوں کے سلویختم مسلمان دے ددل مخ کی او کم سلویخ سڑی مسلمانان او یو لسخ دے نو دی چی مسلمان شو نو دا سلو تعداد دا سلویخ تو تاو رسید او د اسلام می وړه دلچسپ او مزیدار واقع ده. ابو جهل میټینګ راو او میټینګ کې دا یو اعلان وکړ چې څوک نر ځوان به پاسي او د نبی علیه السلام نوم یې واغېش په بدو چې دی مړ کې او ورسره دا اعلان هم کړی و چې که چا دې مړ کړ نو هغه له به سلو خان ورکړو. سلو خان ډېر شی دی، داسې ده لکه دې زمانه کې چې اوس څوک وي سل موټرې به ورکړو. عمر نوجوان و، ده چې دې اعلان واورېده نو زړه کې د مرګ جذبه پیدا شوه د حضور پاک. نو نېر لاړ ابو جهل نه، ابو جهل ته وایي عمر ابن هشام یې نوم، ابو جهل خپل نوم، عمر یې نوم، د پلار نوم یې هشام. نو هغه ته وایي تا د محمد صلی الله علیه وسلم، تا د محمد په سر کې د هغه په مرګ کې د سلو اوښانو یې نام ایستی دی. هغه وایي دا خبره ټیک ته تره دي ذمه وار یې. ابو جهل وایي بالکل زب ایسے موارے ارچا کا ملکا زب سلو خان ورکا ویداد ورد. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکل مسلمان شد آواخ اخبر ذکر کہے وی چلانم تورا ملاس کے واغشتا وی قریش یو سخی علال کرے اسخی علال کو وینی تے بیدی زور رسیدہ نو خلق دسخی نرا تولو نو زک زم ورطا لگدری دا نو دسخی دا منز نمی یو آواز وارد مرسخی دی دا دن ننتی یو آواز رود او آواز کسو اغی که دو چیا آل زریع امر نجیح یا آل زریع امر نجیح رجل یسویح رجل يسيح بلسان فسيح يدعو إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. إعلان يوكا أي قريش دا كاميابي يو خبر دا تاوي ودا غسخينة دا من نوادره ودي مرسخينة أي قريش دا كاميابي يو خبر دا ركو. یو سړی اوازونه کوي او ډېر فصیح ژبه باندې اواز کوي او یدعو خلق بلی یو کلمې ته. ا کلمه څه شی دی؟ د دې خبرې ګوۍ ورکول چې الله یو دی شریک نه لري او محمد صلی الله علیه وسلم د خدای پیغمبر دی او د خدای مقرب بنده دی. یاره وی دا خبره چې مې اورېده نو لږ پړکې شکی شوم چې خدایه دا سخي د من نه چې اواز راځي دا اواز خو ماته ټیک اواز ښکاري. خو په دې مې ډو پروا ونه ساتله. هلته د سلو خانو انعام مې لکې پروت دی. په کار دا وي چې د اواز سره زه منې شوی وي د کاغه اواز کې دا دي چې خبره د کامیابۍ ده. آواز کی دا دی کی او سلی دے پا فصیح جب آواز کئی. آواز کی دا دی کی دا سلی خلق دے کلیم شادت تبلی پا کار وچے منی شوی بی خون منی نشو نی اغلاو نی او سلی را لما خدراغ نعیم ابن عبداللہ دے پت مسلمانو خلا پا جب غق کار ایمان نو قبول کرے نعیم ابن عبداللہ دو زمان رنگ تاو توری تاو جوش تا چو قتل پویشو عمر چرتا دے
مایزم نن نپریدم دا محمد صلی الله علیه و سلم نن نپریدم زمون په نوی دین خورای زمون دین پسې بدر دوی او زمون خدایانو تب کنزل کې سپکه وای نن نپریدم او نن ته سر پرې کوم پریدم انا وچې دا خبره مې وکړه وینعیم ابن عبد الله راتوي چې عمره د بنو هاشم او بنو زهره نه به څوک خلاصای داغه د پلار او د نیکه د طرف نه بنو هاشم قوم دی الوی قوم مضبوط هغوی بچی چې ته مړ کې هغوی دی چې ته پرېږدي او ماما خیل د مور قوم بنو زهره دی بی بی امینه د بنو زهره سره تعلق لري نو د بنو هاشم کې د پلار قوم دی او بنو زهره چې د مور ماما خیل قوم دی دینه باندې سو خلاصای بکوالا کار نشه کوله وچې دا نعیم ابن عبدالله دا خبره مې وورېدا نو د پوه شم چې دا سړی مسلمان دی نو مې تم جوړ سابی شوی او ګواښ مې ورته وکړ سابی به دوی بېدینه تمې چې چا به د خپل پلار نیکه دین پرېښود نو هغه ته به سوابي وې تم جوړ سوابي شوی هغه پیغور راکړ ای مړه ما پرېږده ورشه د خور او د اوخي غم دې کوه نو پښتون سړی چې په پیغور سنګ مري که نه دغه رنګ یې عرب هم په پیغور مري چې زه د خپل اوخي او د خپلې خور غم دې وکړه هغې ایمان راوړی دي مسلمانان شوي وایي چې دا خبره مې واورېده نو لکې مې اور بل شو او ما ته وایي چې د کومې ډیوې د رانا د وجلو د پارا ته منډې وجنې رانا ستا د خور کور ته رسېدلې ستا د اوخي کور ته رسېدلې ده د هغې غم کوه وایي چې دا مې واورېدل نو د پیغمبر علیه السلام طرف ته اراده مې بدله شوه چې ښه ده ما اوخي مسلمان شوی دی صابي شوی دی دغه په بند کړه ایکو په بند دغه کې تمبول کې خدا ما خور مسلمان شوا او زما اوخی مسلمان شوی دی نه خور کر لاړو او ډیر په جوش لاړو چې خور کر لاړم نو چې دروازې لو رسید مغی دروازه بنده کړی د دروازې خوا کې ودریدم نو د دننه مې قران شریف आवाज ووري او نورم جوش کې شو استاد ولا راغلی دی غیوه ته قران شریف خاين بس وی ما وی که نن با دا ما دا دوی راغلی نو دا توری پاقا سطح دا دروازه سی پا زور دور وانا او وازیو که دروازه کلاو که اگه پویشو چی دا خو عمر را دی او دی خو پا جذباتو که دی بل جنجال جو نکی نو که مستاس چی والا راغلی دا غنمو خباب رضی اللہ عنہ خباب ابن عرت او دا خور نوم فاطمه و فاطمه او دا اوخی نومی سعید ابن زید سعید ابن زید دم پا عشرو مبشرو که داخل نی کم لس کسان چه رسول اللہ مبارک داغی لس بیان کرده چه دا بجنت تزی نیو پا که سعید ابن زید ابن عمر ابن نوفیل رضی اللہ عنہ هم دی او استاس تیوید تی تپردیی تی چه تغانی تش او دی اوخی مو دی خور دا مون بس چلوال کو د جګړه د کار سره پیخه د خود ته غاړې ته چې پتا گزارونه کی نو حضرت خباب ابن عرت رضی الله عنه هغه د کټ لاندې پټ او چې د وته او خې سنگ دروازه کو نه وکړه نو د په او خې شور وکړه او په پرځاونه شو او خپ والو ټکولو گزار خو په د تورې نه کوي او د تورې په هغه سرټه وي په هغه مټي جګړه شور وشو ته صحابي شوې تا د پلار نیکه دین پرې خواد تاسو پیغمبر مر پسې روانیم ته په کې څه شی چې دواړو یو بل سره مشتو ګریوان شو نو عمر خو جذبات کم و تیزم و غصم دی طاقت منم دی دا خور را لفاطمه دا خپل خاون او دا روح بمینس که خلاصه که جدا والے که نو خلاصه چه شورو که نو عمر لا سوچت که خور تام غصه دی او چه شلخ شو دا خور پا یو سا پیڑا والا او داسې مضبوط غزارې والا ورکړه چې دا خور د مخ نه وینې روانې شوې یو شلخ سره او دومره تیزې دارې هغه وینې وکړې چې هغه د عمر په دې مخ راتوې شوې
بچه دا وینه ته او دو وینو ته موکتل او دې ته موکتل چې دا خو د پخور بنده بیا باندې خفه کیږي فرور دا زما څوک لر الله کې رورو نرمی راځي او وینم پہ پریواتے نو خورم جذباتو کی دا خورم دا عمر خور دا بس خور و تاوی دا عمر لاست اخلاص او تور دے تیرے جسے دے خوخی کوا زما دا خاوند مسلمان دے مسلمان ہے او چی دا کم خطاب تزوی دا غی خطاب زم لوری ما تم دا خطاب زوی غیرتی کنا زم دا خطاب لوری زم غیرتی زم خبرتانا نپٹوم زم مسلمان زما دا خاوند مسلمان او تور دے لاست کے دا مر تکلا چی جسے دے خوخی کوا ملم کزا که ده ده خور ده سترگو تاو کتل چی اوخ که تیروانه دی او مخ تاو کتل چی وینه تیروانه دی او خپل زان تاو کتل چی ده خور وینه ده عمر پا سرمن پرتی دی نولکی رحم را آگه جذبات رو رو ساله شو نفوراً توره که خوانده او خور تاوی خراوله تاسو سوی ما تاو هن تاسو چې کوم کاغذ پاڼه در سره نو مهرباني وکړه همالته راوړه ما ته وښایه خور ورته څه وی هغه هم جذباتو کې هغې هم سترګې سرې دي او سترګو نه اوښکې هم روانې دي او دوی انک رجسن ته پلیت یې او دا ما سره چې کوم شی دی انه لا یمسه الا المطهرون دې ته پاک سړی به ګوتې وړي دې له پلیت انسان ګوتې نشي وړی ستا غوندې سړی دې له ګوتو ته نه پرېږدم انک رجسن ته د نجاست خاوند دی و انه لا یمسه الا المطهرون نو ورته څه وایي فقم فتوضا زه اودس وکړم بیا به درکړم او په بل روایت کې چې فاغتسل ولامبه بیا به درکړم خو چې دا خبره یې وکړه نو عمر پوه شو حضرت خباب پوه شو چې معامله بدله ده او در رسول الله مبارک بیگا د شپې جلا کار کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د شپې الله ته جلا دي صحابه وی د الله رسول د دوه کسونو ډېر تنگ یو یو د عمر نه عمر ابن الخطاب او یو د ابو جهل نه دا غنم عمر او د دنم عمر دا غنم عمر د پتیر میری شریف کې او په مسند احمد کې یو حدیث دی الفاظ تقریبا یو بل سره لږ فرق لري خو داسې الفاظ دي اللهم اعز الاسلام باحد العمرين خدایا دې دو عمرو کې یو مسلمان کې او اسلام پہ مضبوط کې دې دو کې یو مسلمان کې یاد عمر کې او یا په عمرو ابن هشام کې او اسلام پہ مضبوط کې تغلیب د عمر نوم لور کړ نو جبريل علیہ السلام متوحی راوړه چې ابو جهل نه مسلمانې اللہ تا پتا دا مونگ تا پتا دا نو بیا رسول اللہ مبارک دا دویم لفظ ہوئے اللہم اید الاسلام پی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ خدا اسلام پا عمر مضبوط کے دا حدیث پہ ابن ماجہ کم دے او حاکم یولوی محدث دے دا غیو کتاب دے مستدرک دا حدیث حاکم پا مستدرک کم نقل کرے دے چی خدا اسلام پا عمر مضبوط کے رسول اللہ مبارک نو چی خاتم حاکم چه دا خبر ووری دا چه اولم باو دا دم لمبلو تزلو شو نو حضرت خباب ابن عرط رضی اللہ عنہ پوشو چه ما میلا بدل دا نو رویت عمر تاوی اے عمر خدای دا پارا دا انصاف نکاروالا بینصافی مکاو انصاف نکاروالا بینصافی مکاو تا چه دا کم انسان مرک پس روان گواخ که او تور اور پس اوڑی زما قسم دا اللہ پا ذات چی اگر بیگا ستا دا پارا دا خودے پا دربار کی جڑ دی تی وجنے تالا جاڑی تا دا پارے بیگا دا خودے دربار کی جڑا کلی دا اللہ تیلا سونا پورتا کلی دی او دا دعائی دا لگوختے دا چی اللہم اید الاسلام بی عمر خدای دا عمر پا ذریع اسلام مضبط کے خودے تی مسلمان کے ادلا خودے تا جاڑی ادلا دعا گانے کی او تی وجنے نن دا کار مولا پلاس کې غشته دي نن مولیان عالمان چې منځو کې نو دي خپل او مقتدیانو ته او دی امت ته دعاګانې کوي او امت ته کنزل کوي امت کنزل کوي مولا پس او نن مولا که جمعه کې دی نو عوامو ته
دعاګانې کوي مسلمانانو ته چې خدایا دا جنت ته بوځي موږ له شي نشو تاسو نه موږ په درسونو کې د رسول الله مبارک امت ته دعا کوو چې خدای دا پیغمبر ټول امت وبخ په حجونو کې په عمرو کې په مانځه کې په ختمونو کې مولیانو زړه ستړي کستاسو دپاره خدای ته دعاګانې کوي چې خدای دا پیغمبر امت ته هدایت نصیب کړي خدای ته وبخې خدای ته جنت ته بوځي خدای ته پنی غلاله کې خدای در رسول الله مبارک خواله بوزه او تاسو چې خلق خوځي کنه نو چې پاکاوي نو کومله پاکاوي کنزلو مولا کنزلو مولا د انصاف نه دی د انصاف نه دی د یو قوم او د یو ملت خلق خپل مذهبي مشر پسې کنزل نه کوي بسره ګرځي ورشي يهوديانو ګوره چې کوم مذهبي مشر دی د يهودو ربي وته وي ربي هغه وته ربي وي دومره قدر عزت کوي چې د حد نه عیسایانو ګوره د عیسایانو بادشاه د خپل مذهبي مشر دونه قدر کوي چې په سر یې ګرځي هندوانو ګوره د خپل مذهبي مشر دومره قدر کوي چې دومره بل څوک نه کوي سیکانو ګوره د خپل مذهبي مشر قدر عزت کوي پارسیانو ګوره د خپل مذهبي مشر دونه عزت کوي چې د هغه مخ کې ودرېږي نه به د مسلمان مسلمان د خپل مذهبي مشر لګیا دی قرآن خی دین و تخی اسلام و تخی منز ور تخی روجا و تخی عقیدہ و تخی د حضور پاک اخلاق ور تخی دی بګن وخت ورو بس ورشه تاسو دی سایه نو مشرانو کو په کوم حال روان دي شرابو نسکی و ته پته ر شراب داغي مذهب کې حرام دي د خنزیر غوخي خوري و ته پته ر چې دا حرام دي او بیم کوي و دون نه کوي او زناکارې کوي دوی ته مخپتر چې دا زناکاران دي ودونه نه کوي او زناکار کوي سره د دې دومره غلطو د ګناهونو چې د قوم ته پته ده بیا هم دومره قدر کوي چې دومره قدر به څوک د پلار ونه کړي ستاسو ملا صاحب معمولي چې خپه کده کږه کېږدي که نه نو پکې شل نقطې راوباس ملا دا چل کوي او دا چل کوي او دا کوي کوي به نه د دې معاشرې نه تم پیدا غم پیدا دی دغه شملې دي دغه پی دي تم ته پیدا ته دستا مثال د شملو دی داغه مثال د کوچو دی نو پېچې څنګه نو کوچ پته غسی ودی پېچې څنګه نو شملې پته غسی ودی او معاشره داسې ده چې د دې معاشرې نه حضرت عمر نه پیدا کیږي د دې معاشرې نه حضرت ابوبکر صدیق نه پیدا کیږي د دې معاشرې نه حضرت علی مرتضی نه پیدا کیږي د دې معاشرې نه حضرت ابو هريره او حضرت بلال نه پیدا کیږي د دې معاشرې نه ممتغه سے پیدا کیږي څنګه تاسو یې مولا تاسو د اسمان نه نشي کو دی مولا بمستاد دیو سړی زوی بای او دیو خدی بچی بای او ستا یو تربور بای او چه تکم خورا خوری غم خوری تکم جامع چه اغا چه پا کم از مکت تگر دی اغا کئی نو مولا دل پرشتن شیرات دی انصاف دانه دی پده اللہ خفا کئی گی پل عیبونا من پریخی دیو دا بل عیبونا لطاو دا مولا عیبونا لطاو ناو توی حضرت خبام بی عمر دا انصاف نکاروالا تو چه کم شخص پسی زی او دا وجل و تابع که اور پسی گرده زما قسم دا اللہ پدا چه بیگی تالا جرده او دا دعای کرده اللهم اید الاسلام بی عمر ابن الخطاب خدایا اسلام پا عمر مضبوط که او چه ده واری دل بس نورم نرم شو لکدمو مغنده او لال یو روایت که رادی چه او دست وکم او بلکه رادی چه غصه لیوکا ویلم بل او راغه وی خود خدا پان را که کنه تاسو دی پانه که سبه اتفاق دو چه پاگه که وجیب لفظو آگه که دا لفظو اننی انا الله لا اله الا انا فعبدنی واقیم الصلاة لی ذکری اننی انا الله ظالم گوره ظالم لا اله الا او سوی لا اله الا انا زبل سبل خدای نشت مگر زیم فعبدنی زم عبادتو کا واقم الصلاة لی ذکری ما دا پار منزو کا ما پکی یاد کا چه دیو او رید نورم پی اور بل شو ویده ما بوده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داغ وقتی حضور پاک پدار ارقام کے وقت دادت ارقم ابن ابی ارقم رضی اللہ عنہ کورو او پاگی کے پٹو او دا اطلاق تا رسیده لی وچه عمر تو را غشتی رستا مرگ پسی را غلی دی ناغی دروازه را در نه نکنده کرده و دیکی عمر ورا غی دروازه اوٹا کولا
دن نه आवाज ورکه سو کې به عمر ما بس په صحابه هيبت جوړ شو ولی ځکه دې وخت کې صحابه ته د جهاد حکم نه دي شي نه دفاعي جهاد شته نه اقدامي شته نه داشته چې کافر ملکا نه داشته چې کافر در باندې گزار کې نو خپل دفاع وکا دوړه نشته د مسلمان لاس لا دې وخت کې تړلې نو صحابه سره فکر شو صاحب عمر دې یو روایت کې حمزه صاحب راځي او په بل کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل او مخ کې شو او یې پرېږې دا دروازه ورته کولو کې کدی په ښه نیت راغلی مرحبا او هرکلی به ورته وویل او کدی په غلط نیت راغلی چې هم د ده په توره دې دا سر پرې کړم او چې دروازه یې ورته سینګ کولو کړه نو یو طرف ته یو سکس ولاړ دی بل طرف ته بل ولاړ دی او نبی علیه السلام ور مخ کې شو حضرت عمر وی د ګریوان نه داسې ونیوم او ځان ته لږ راخ کما او ما ته وی عمر هغه وخت لا نه دی راغلی چې ته کلمه وې تا باندې هغه ټیم نه دی راغلی چې ته مسلمان شوې ستا غوندې هوښیار سړی د اسلام نه لرې پاتې کېدل حضرت عمر وی قسم په خدای چې د رسول الله مبارک لاس مې ګریوان نه راغی د سر د ویښتو نه نوکه پورې رانه خولې وبیرې او ما وی د الله رسول هم په دغه نیت راغلی ما هم دغه نیت لراغلی ما کلمې شهادت یې وویې او په هغه دار ارقم کې رب العالمین حضرت عمر فاروق مسلمان او صحابه د ډېرې خوشحالۍ نه چغه والا الله اکبر د ډېرې خوشحالۍ نه او فورا حضرت جبریل ابن ماجه کې راځي په نور کتابونو کې شته د اسمان نه راکوز شو او چې راغی جبریل رسول الله مبارک ته څه وایي وی دا اللہ رسول استبشر اهل السماء بی اسلام عمرہ خوش تاسو خسین خوش آلائے او دا عمر پا مسلمان یو بل مبارکی ورکوے دقا سنن پا اسمانونو کے دا اسمان فرشتی یو بل تور ترغالو دیو دا عمر پا اسلام یو بل تور مبارکی ہوئے تو دا اسمان فرشتی پی خوش آلائے خوش آلائے وقت کی خلق یو بلتا مبارک بات ہوئے خوش آلائے وقت کی خلق یو بلتا ترغالو دی او یو بلته د خوشاله اظهار کوي دا عمر خدای پاک مسلمان کو او چې کله دا آیت واورید کنه چې اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی واقم الصلاه لذکری هغه وخیم د خولې یو ټکی وته ما احسن هذا الكلام واكرمه ما احسن هذا الكلام واكرمه یره دا خبره کړې مزیدار او دی عزت نه ډکه خبره او رسول الله مبارک پر ته دعا کوي چې کله دې ایمان وروړي کنه نو پیغمبر مبارک پر ته داسې وایي اللهم اهده یا خدای ته وته هدایت نصیب کړي خدای حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مسلمان کړ چې مسلمان شو د دې یو دوست جمیل ابن معمر هغه لاله هغه ته وایي ای خاص دوستو چې ته سره مشوره کوم چې لکه زه خو مسلمان شوم او دا اسلام پټو ساتم او که ښکاره کړم خو رسول الله مبارک ورته وایي عمر د اسلام لږ پټو ساتم مه ښکاره کړم خو دې جذباتي پټولې چته شو چې د جمیل نه راغی جمیل ابن معمر نه نو جمیل ابن معمر ته جمیل ته تاسو مشوره کوم ته خو زما دوست دی که نه بالکل وایي زه خو مسلمان شوم تا سره مشوره کوم څو کوم خو چې ته ورته وایي زه مسلمان شوم نو جمیل منډه کړې بار ته او چیغه کړه اے خلکا عمر صابی شو بی دینه شو اے خلکا عمر بی دینه شو او خپل پلان نک دینه پرې خو دو او د دنیا خلک پر راغون شو او چیرې راغون شو نو عمر هم توره لاس کې وا आवाज یو که بالکل ز مسلمانې د صابی نیما ما یو الله منل او ما محمد صلی الله علیه وسلم د خدای رسول منل جګړه جوړه شو جنگ جوړ شو عاص ابن وائل د کافرانو د یو قوم مشهور دا د قوم د بنو عدی قبیله مشرو اغراغه چا وته عمر باندې خلق راټول شوی دی اغراغه او د قوم ته خو کافرانو مشرو وی خلک چې یو سړی د خپل وخت دین قبلین تاسو سبي تاسو پیسو یو سړی دی د خپل وخت دین خوخ دی او تاسو دین نه دی خو نو تاسو پیسو او تاسو څه وایي چې تاسو با د بنو عدی قبیله یو سړی ته نقصان رسوي او مونږ به داسې پریدو دلما امن ورکو عمر الله دې مسلمان دې خو ما امن ورکو که چام دته نقصان ورسو دما د ټول قوم بي عزتي به کړی دې پېښو دې پېښا نو خلق لاړه زمارونو
بہادر انسانو دیر بہادر سلوے ختم مسلمان دے لیکن دا خپل بہادر ہے او دا رسول اللہ و بہت سردمینی پا وجا میرٹ لسٹ کے کم خور سے نمبر 40 پہ اسلام کے 40 وا سلوے ختم دویم نمبر تو رسے دویم نمبر پیغمبر علیہ السلام صحابہ کو ٹول دا جنت زیر ور پیشوی دے مبشرین بل جنت دی و دا لسو کسو پیغمبر علیہ السلام پخ یو مجلس کے نم اغشتے دے او یو لسٹے دے کر کردے دے اگی کی لنبی نم دا حضرت ابو بکر اخلی ابو بکر فیل جنہ دے با جنت دے او دویم نم دا حضرت عمر اخلی عمر فیل جنہ عمر با جنت دے دویم نمبر او خودے او دا ولے دین او ایمان جذبہ لکڑے رکھ جاتا دا دین او دا ایمان جذبہ یو سوئے دا تخیم